بسم الله الرحمن الرحيم فضل خان اعتماد انٹرنیشنل طرف نا نن بمک ستاسو دا اے سی ایچ ایس سوسائٹی آرمر کوپ ہاؤسنگ سوسائٹی دے دے بتا ستا مو گو پروپر وزٹ در کو دے کی فیز 1 فیز 2 فیز 3 دا مکمل ڈیولپ شوی دی او مو با نن تاسو تا دے فیز 4 حوالے سره وای سو غلطا فیز 4 کی دا ٹائم سو صورتحال دے او سمرا کار شوی دی نو یو اور ال بتاس تو مګ د سوسایټي وزټ درکو دی کې سمرا د لاول بلاکس کی فیز 1 2 3 سالات دی او فیز 4 کی دا ټایم سمرا کار شوه دی دا ټایم ز گیټ نمبر 2 نا ز انټرنس عالم اور دا زمو سره سوسایټي رالا او جی سلام علیکم سر مګ اعتماد انټرنیشنل راغلی فیز 4 ته زمو فیز 4 ها جی جی ٹھیک شو سر ٹھیک شو جوڑ شوی دی حالاتو واقعات نو ټول نن تاسو لاولا کو ګوري دا زموږ سره مین بولیوډ دی مین بولیوډ کې زموږ رائټ او لیفټ دواړه طرف ته 14 مرله کورونه دي دلته او دلته اوس په انسټالمنټ تاسو ته به اسم نه ملاوي هر څه په کیش باندې دي مینیمم ریټس دي دلته کیش باندې تاسو ته پلاټ تقریبا 1 کروڑ 1 کروڑ 20 لاکھ تاسو ته یو 14 مرله یا سر سمره کټینګ یا پلاټ ته وړو کې پلاټس دي هغه مطابق ریټس دي او مو بتا اس ته په فیس 4 کې بالکل ایزی انسټالمنٹ پلان باندې ډیر په فلیکسیبل پیمنٹ پلان باندې مو تاسو ته په انسټالمنٹ پلان درکو تاسو دلته وي دا مینی کمرشل دی دا سمرم دی دا مینی کمرشل دا ټایم خو خیر دلته دا شاپس وغیرہ بند دي او سار وختي دی خو دا یو مینی کمرشل دی مو سره په دې کې دا سمرم سي تاسو ویني دا کمرشل دی دې کې د ضرورت هر یو شی شته دا غا تاسو ګوري دا یو کراکری اور شاپ دی دلته نو مثال دا کورونم تاسو دلته وګوري نو فیملی آباد دی دلته او خلق پاتکیږي سکول فورس سکول دی دلته او یو جامع مسجد یو غټ جماعت دی په دې کې فیز 1 کې باقایو کې مشتا هر یو دریو گلیو نه بعد یو غټ جامع مسجد هم دلته شتا نو زوبا مو تاسو ته فیز 4 کې مو باقایو وزټ درکو فیز 4 دنه ابوبکر بلاک عمر بلاک عثمان علی بلاک سمر ام سی بلاکس دی هغه یو تاسو ته یو ځل وزټ درکو مو به تاسو ته خیو سی سمر حالت کار شي او په صرف په بوکینګ باندې با کوم کلاینټ سی پوزیشن مو غواړي اته پوزیشن مو ورکو او دلته سی فایل سیستم نشتا په دې سوسایټي کې فایل سیستم نشتا ډایرکټ په تاسو ته پلاټ ملاويږي او په بوکینګ باندې پلاټ نمبر په سکرین باندې تاسو ګوري میپ دی په دې میپ کې به تاسو ته مو درکو پلاټ نو بقایا موږ تاسو ته فیس 4 ته ځو او هلته به تاسو ته بقایا موږ صورتحال خیو خنو موږ دا ټایم اے سی ایچ ایس کوآپریټیو هاوسنګ سوسایټي فیس 4 سی کوم سی فیس 4 دی هلته را ورسېدلو او یو لاول موږ ویډیو جوړ کړو شوال صاحب هغه کې تاسو ته ارس ډیټیل وایز ارس تاسو ته ویلو نن بیا موږ یو تاسو ته فیس 4 وزټ درکو چیرته سی بوکینګز علی بلاک عثمان بلاک کې د کې بوکینګز مو سره اویلیبل دي او زموږ سره د اورسیز کلاینټس د پېښور نوشهره طرف نه ډیر ډیماند اوسې یو د سوسایټي وی زموږ ته په موقع باندې فایل نه پلاټ موږ ته پلاټ راکوي الته موږ بوکینګ کوو او فورن کوروم کې جوړو نو ننم دا غراغلي کسان دا وزټس دي دا گاډي تاسو ګورئ دا کسان راغلي دي وزټس کوي اور مشینری میں تاسو وینی سی مشینری میں ولاړه دی دا اغه پلاټس دی چې دې کې تاسو بوکینګ باندې ک تاسو قبضه غواړی نو تاسو ته قبضه ملاوي دی تاسو تل خپل کور جوړول شي ا دې سی کوم لاول بلاکونه دی کوم سی ویډیو کې لاول ما تاسو ته خوله اغه مکمل آباد دی الته بس تاسو ته په کیش باندې پلاټ ملاويږي په انسټالمنټ نشتا وس فیس 4 کې تاسو را د موقع دی چې بده کې تاسو په انسټالمنټ باندې پلاټ اخیسته شي او بده په سکرین باندې تاسو میپ ویني زموږ میپ ته د اے سی ایچ ایس اوس کوم میپ دی دا تاسو وګورئ په دې میپ کې به تاسو ته موږ پلاټ خیو تاسو په مرزي باندې پلاټ او هغه کې به تاسو ته ان شاء الله تعالی بوکینګ کیږي او پلاټ نمبر سره
کوم سے ماته تاسو ته خبر ورکړ چې پلاټ نمبر سره فایل نه پلاټ نمبر سره دا چې سمرم زینو دی دا مخه مخ دا ټول تقریبا کلیئر بالکل پلاټس دي دیکھی لیول پلاٹس دیسی نہ دیسی تا برسی کم تا اس دا غرخ کاری دا دیکھی بھائی انشاءاللہ فیوچر کی فارم ہاؤس جی اور کچھ سمرا لیول زید دیکھی سات مرلا اور بقایا سی کم غدی کٹنگز دی دی دا رقم کٹنگز بدی کی ہوئی دیکھی زمو سر سات مرلا دس مرلا اور یو کنال پلاٹس دی سات مرلا کٹنگ کے پلاٹس یو خکور کی رات لائی شپ سات مرلی کدی ریٹ حوالے سر مو خبر ہو کنو پسکرین مانتا سو پیمنٹ پلینم گوری اے دے سات مرلا ٹوٹل پرائس دے آغا تقریباً 27,50,000 دے 5,50,000 نے بکنگ دے او مہانا کے صرف 27,500 روپے دے دغا سی کا مو 10 مرلا خبر ہو کنو 40,00,000 کے ٹوٹل قیمت دے او بکنگ 8,00,000 نہ دے بقایا 40,000 مہانا قسط دے یو کنال سے مخبر ہو کو دے ٹوٹل قیمت 70,00,000 تھے اور بکنگ 14,00,000 نہ دے اور بقایا سی دی آغا قسطوں نہ دی تقریباً 4,20,000 کوارٹرلی کم یہ میاشتی کس خبر کو نو دا میاشتی کس 80,000 روپے جوڑی گی اور دیکھ تاسو دی میاشتی قسط میں ورکوائی شی اور کوارٹرلی سلور میاشتی پس میں تاسو قسطوں ورکوائی شی یو خ فلیکسیبل پیمنٹ پلین سرا سمر تاسو یو قسط آسانی سره ورکوائی شی اگر رقم بس تاسو ته پیمنٹ پلین جوړو او هغه باندې ان شاء الله تعالی تاسو ته ټوټل چې دی پلاټ قیمت دی هغه باندې تاسو ته یو پیمنٹ پلین تیاریږي په دې کې کله چې تاسو سره دی کور پیمنٹ مکمل شي تاسو غواړی چې موږ دلته کور کې جوړو تاسو ته ان شاء الله تعالی ما څنګه لاولم ویډیو کې خبره کړې دي تاسو ته مو قبضه درکو دا تاسو ګوري دا یو پارک شان دی دلته به یو پارک جوړیږي علی بلاک عثمان بلاک سره دا یو ایریا دی دسی څنګه سي راوند اباؤٹ ورته وایسي دسی یو ځای دی مطلب کار روان دی کې موږ دلته سار سره راغلی یو سار نم دلته زیات کلاینټس راغلی دي نوشهره نه پشاور نه مختلف کلاینټس دي او وزټس کوي نو ان شاء الله تعالی دا ویډیو به تاسو ته ډیر خلک ویدلی که تاسو دا ویډیو زموږ کوم سي یوټیوب چینل دی هغه سبسکرایب کړئ او دا زموږ ویډیو مزید شیر کړئ او بلی ویڈیو پوری ماته اجازت رکھی اللہ حافظ.